سبحان ربك رب العزة عما يصفون. غزنی کې پر 2 قاتلینو قصاص څنګه تطبیق شو؟ الحمد لله رب العالمين. امين. الحمد لله رب العالمين والصلاة على خدای. د تیرې پنجشنبې په ورځ په غزنی ولایت کې د هیواد د سترې محکمې له لوري 2 تنه قاتلینو باندې د قصاص شرعي حکم عملی شو. د قصاص شو کسانو د کورنۍ غړي وایي خوښ دي چې په هیواد کې اسلامي نظام راغلی او شرعي سزاګانې عملي کیږي چې له دې سره به د ټولو جرمونو مخه ونیول شي. دوی زیاتوي د قضیې له اولې ورځې څخه تر اخره پورې د اسلامي امارت د مشرانو له لوري د مقتول کورنۍ څخه قاتلینو ته د سولې او بخښنې غوښتنه شوې، خو د مقتول کورنۍ غړو یې منلو ته غاړه کېنښود او قاتلینو ته یې د شرعي سزا په ورکولو ټینګار وکړ. خدای ونه منل، هر څه ورته چا ورکول دې سړي ونه منل. د شیخ صاحب محترم هم راوکیښ ورته وایي هغه ورته وویل چې مثال دغه چې دې چا یې نه منله د الله په روی د مثال د خبرې دا سړی وبښي، د خدای تعالی په نامه دې وبښي. خدای یې ونه منله دې سړي. پوه شوې؟ نو د موږ موږ الله ته صبر ده. پوه شوې؟ د خدای له حکامو چې خو موږ سرغړونه نه کوو چې د الله اراده سوې ده، د خدای به دغسې رضا وله، موږ هېڅ نه پکې وایو. او بیا دا د شرع فیصله ده، د قرآن فیصله ده. له دې چې څوک مخالفت کوي هغه په مثال خبرې شک کې په مسلمانۍ کې بیا شک کې. پوه شوې؟ نو په دې کې خو موږ هېڅ هم نه وایو. پوه شوې؟ اتې د موږ دغه فیصله ده، دغه مې غیاده ده د مسلمانانو ته وکوله. دلته له موږ سره مسلمانان نور مناسب دي جومات کې په د فاتحه باندې ناست یو. دا د ګل خان چې بله ورځ پېښه شوه دا کیسه مثال خبرې د شرع فیصله وله دغه مثال په دوی باندې اولین جاري شوله. په دې موږ نه خفه کېږو. دا خو د خدای رحمت د الله قضا ده، د قاضیانو د علماو فیصله ده، د قرآن د خدای د قرآن فیصله ده. مثال خبرې چې په دې جاري شولو ده مثال خبرې موږ خوشحاله یو. د غزنی ولایت د مرافعې محکمې رئیس مفتی عبدالرحمن عزیزی له هوریت نیوز سره په خبرو کې وویل تیره ورځ 2 تنه سید جمال الدین د میدان وردګو ولایت د سید آباد ولسوالۍ اوسیدونکي و چې د امیر محمد په نامه یو کس د چاقوګانو په واسطه په شهادت رسولی او دوهم کس ګل خان نومیده چې د غزنی ولایت د اندړو ولسوالۍ اوسیدونکي و چې د محمد قسیم په نامه یو کس په خپل کور کې په شهادت رسولی و. دغه تیره ورځ چې 2 قصاصونه وسو نو په دې کې یو قصاص د میدان وردګو قاتلو چې هغه سید جمال ولد سید محمود نومیده د سید آباد ولسوالۍ اوسیدونکی و او هغه امیر محمد ولد سلطان محمد په چاقو باندې وهلی و. دویم قاتل چې هغه بیا د غزنی ولایت د اندړو ولسوالۍ و چې هغه ګل خان نومیده ولد شاولی او د مقتول محمد قسیم ولد نظردین دا یې وژلی و او د دې واقع سوا دا په 1443 هجري قمري یعنی 2 کاله مخکې پیښه شوې وه. همدارنګه د یادې محکمې رئیس زیاته کړه د قضیې له اولې ورځې څخه د مرافعې محکمې د مسؤلینو په شمول د اسلامي امارت د مشرانو له لوري د مقتول کورنۍ څخه قاتلینو ته په څو ځله د عفو او بخښنې غوښتنه شوې، خو د مقتول کورنۍ ونه منله او قاتلینو ته یې د شرعي سزا غوښتنه وکړه. چې بیا د اسلامي نظام د امارت اسلامي محاکمو په دې کې هم سیګانه فیصلې وکړلې او په بار دوی ته د مقتول ورثو ته د عفو پیغام ورکړ، د صلح ترغیب ورته ورکړ، خو دوی ونه منله. تر دې پورې چې بیا د امیر المؤمنین حفظه الله تعالی ورعاه د هغوی مقام ته دغه فیصله پس د نهایي کېدلو نه لاړه او هغوی دا فیصله هم توشیح کړه او د عفو پیغام هم مکتوبي راواستو چې د هغوی سره هم دغه شان د سلسله مراتب مطابق د ولایت مقام ته راسره تم راوغوښتل د شپې سحر او بیا د قصاص چې کله په میدان کې دغه ترتیب جوړ سو قصاص کېده نو هر عالم چې بیان کو بار دوی ته د صلح او د عفو ترغیب ورکاو او بیا مو 40 تنه علما مشایخ په دغه د قصاص په میدان کې د دواړو مقتولینو وارثو ته روبرو د 100,000 مخلوق تر وړاندې د عفو او د امیر المؤمنین سره مکتوب ورته بیا واوراو، خو هغوی عفو ورته ونه کړه تر دې پورې چې والي صاحب محترم ورته تر 1 کروڑ روپو پورې یعنی 100 لک روپو پورې چې د قاتل وارثان هم ورسره هغوی 80 لک یاد کړي، والي صاحب ورته 1 کروڑ 100 لک روپۍ یاد کړي چې دا به درکو دیت به درکو خو تاسو معاف کړئ. هغوی معاف نه کړه او دغه دواړه قاتلین په ډزو سره په د ټولو خلکو په مخ کې هغه په قصاصو د حکم شرعي په تطبیق سو. په ورته مهال د غزنی ولایت والی الحاج حافظ امین جان عمری هوریت نیوز ته وویل د قصاص تر عملي کېدو پورې د غزنی ولایت ټولو مسؤلینو له لوري د مقتول له کورنۍ څخه قاتلینو ته د عفو او بخښنې غوښتنه وشوه، خو د مقتول کورنۍ ونه منله.
نوموړي زیاته کړه د اسلامي امارت د مشرانو له لوري د مقتول کورنۍ سره د هر ډول مرستو ژمنه وشوه، خو د مقتول کورنۍ منلو ته غاړه کېنښوده او د شرعي سزا په ورکولو یې ټینګار وکړ. بیا چې کله هلته لاړو د قصاص ځای هلته به تاسو په هغه وخت کې موجود نه وئ، په زرګونو خلق راغلي وو. د دغو خلقو په مخ کې موږ ورته ورغلو، یو عام په لاسپیکر کې خبره وسوه، بیا ورته ورغلو، بیا دواړو جانبینو ته دواړو طرفو خلقو ته چې کوم د میدان وردګو د ولایت کسانو هغه ته او دغه د اندړو د ولسوالۍ دواړو ته مې خبره وکړه که تاسو عفو ورته وکئ او بخښنه ورته وکئ، موږ همکاري کومک چې څومره تاسو وایي موږ یې درسره کوو. بیا مې خلق ویل چې نه موږ شریعت غواړو، هغه شریعت دغه حکم کړی و او قصاص اخیستل هغه د دوی خپل حق، نو په هغه رابطه باندې موږ ډېر زیات کوشش وکړو چې د خلق بچ شي. د مقتول ورثاو ته د عافیې او صلح د ترغیب په هکله د امیر المؤمنین حفظه الله له لوري پر رالیږل شوي پیغام کې ویلي و چې اسلامي امارت په افغانستان کې څومره قاتلانو ته عفوه وکړه او الله پاک اسلامي امارت ته په دې سره څومره اعزاز ورکړ، نو کومه عفوه چې الله پاک ته خوښه وه اسلامي امارت هم خوښه کړه او نتیجه مو په سترګو ولیده، نو تاسو به یې هم نتیجه ووینئ. اسلامي امارت په افغانستان کې څومره قاتلانو ته عفو وکړه او الله پاک اسلامي امارت ته په دې سره څومره اعزاز ورکړی، نو کوم عفو چې الله پاک ته خوښه وه اسلامي امارت هم خوښه کړه او نتیجه مو په سترګو ولیدله، تاسو به یې هم ووینئ ان شاء الله. رسول الله صلی الله علیه وسلم په ټول عمر کې شخصي انتقام نه دی اخیستی، نو تاسو هم دغه سنت خپل کړئ. خو که څوک د الله پاک د دین سپکاوی وکړي بیا په هیڅ ډول عفو مه ورته کوئ. تاسو د الله پاک پر بندگانو رحم وکړئ، نو الله پاک به پر تاسو رحم وکړي. عیني شاهدان وایي چې د قصاص پر مهال هم د اسلامي امارت د مسؤلینو له لوري د مقتول له کورنۍ څخه قاتلانو ته د عفوې او بخښنې غوښتنه وشوه، خو د مقتول کورنۍ ونه منله. جناب والي صاحب او د محکمې رئیس صاحب څو بار ورغی، هغه د مقتولینو کورنۍ ته مخکې سیدی کتونه کړي، دغو کورنیو ته ورغی، د عفوې غوښتنه وکړه، هغوی د رد کړه، هغوی هر څه شریعت وایي موږ هغه منو. نو همدې ځای باندې تېره ورځ یو همدلته وبل همدلته دواړه قصاص ول، دلته خلکو ډېره خوښي څرګنده کړه، عام ولسونو ډېره خوښي څرګنده کړه چې موږ ارمان او ارزو همدا و شریعت پلي کېدل نافظېدل وو، نو خلکو ډېره خوښي څرګنده کړه. زه هم د عیني صحنې شاهد یم. حتی تر دې پورې د غزني والي صاحب ورته وویلو چې که تاسې عفو ورته وکړئ هر څومره پیسې چې غواړئ موږ به تاسې ته پیسې هم درکړو، خو تاسې معاف کړئ. په بار باندې دا غوښتنې چې وسوې، خو دوی ویلو چې نه، څنګه چې الله تعالی فیصله کړې ده په دوی باندې د محکمې فیصله سوې ده، موږ هغه شرعي قصاص غواړو چې دوی باید قصاص شي. د هیواد په ټولو ولایتونو کې خلکو د قصاص د عملي کېدو تود هرکلی وکړ. وایي د قصاص له عملي کېدو سره به په ټولنه کې د خپلسري وژنو او قتلونو مخه ونیول شي او هیڅوک نشي کولی چې بیا دغه ناوړه عمل تکرار کړي. تېره ورځ چې په غزني ولایت کې 2 نفره قصاص شول، زه په خپل فکر باندې دا وایم چې زه ډېر خوشحاله یم په دې خاطر باندې چې زموږ په وطن کې به څوک په خپل سر باندې قتلونه نه کوي، څوک به نه وژني، نه به چاته زیان رسیږي. په دې باره کې زه دا خوشحالي وړاندې کوم، خوشحاله یم چې مثلا وروسته د دې نه نه څوک قتل وکړي او نه څوک ووژني، د دې په خاطر چې که چیرې دې ته سزا ورکړل شوه په راتلونکي کې به انشاءالله خلکو پند اخیستی وي او دا کار به نه تکراریږي. امیدین روز که همین قضیه شد دولت غزنی ما خیلی خوش هستیم، خوشبین هستیم که قانون شریعت، قانون قرآن، امر خدا اینمی هست، اینمی باید است که دائم وقت شریعت اینمی اجرا شود. اگر نشه بچهای وطن از بین مره پدرم، بی سرنوشت میشه پدرم. این چیزی که قرآن گفته ما عملی نیم، چیزی که شریعت گفته پدرم ما عملی نیم پدر. با قانون اسلام هر کس که خلاف شریعت باشه، هر قوم هر طایفه‌ای باشه، با شریعت محمدی باید در جزای خود برسه. اینطور نباشه که یک قوم زیر پایشه دیگه قوم خلاشه. با به این افتخار مونیم که با دین محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم هستیم که قانون با کل یک رقم باشه. یاد قصاص د تیری پنجشنبې په ورځ د غزنی ولایت په مرکز کې عملي شو چې د ټولو هیوادوالو له لوري تود هرکلی وشو.